جوري بخير سيات مخداي كوروني ورونا زيدان بخير غلاي جوري غلا دي زاتك حرك المرسي مخرا وارا كاوان سي دي بور ده ها زبا خپل شیرونو مېرمن چې صد به سره خلکو سر باندې دستار وینم د سړی توپ تمغې ټولې نه سړول اور کړې صرف د خپل ارمان ډولای مو پیراوړې نه ده غني مون خپل یوګې ډېری جنازو لور کړې دا غزل سرجی چې زنه میونی ولا هم ولا په خپل پریوتم د خپل قامت لدم ودم مینارو پریوتم های های لمن می د کمزر په خلقونی ولا زا غرد مچ لاړم په وو پر وتم بیا دا سو شو چې مار سو په خدای پر خو بیا دا سو شو چې خدای ته په سجده پر وتم اول می ویر په خپل بایللی محبت وکړلو بیا هتیرا کې د یو قبر په هازو پر وتم درمانا څنګه لکه زده هیره دو سړیم درمانا څنګه د یارانو لوګو پر وتم الله تاسو نو باور وکړئ ویل بلا وایورا چې څو خواږه تراخلی کی ویل بلا وایورا چې څو خواږه تراخلی کی دا سړی که غلی شو تازه غزل بنې لیکي او رنگ د سپین اوښکو لا پر سپین کاغذ کرلی شي رنگ د سپین اوښکو لا پر سپین کاغذ کرلی شي لا زرغونولی شي رنګونه سره او شنه لیکي هسې کړه رنګونه د نرګس د ګلاب هم لري هسې کړه رنګونه د نرګس د ګلاب هم لري وای څخه چې بې رنګه رڼې رڼې اوبه لیکي څه ووایم ښایي چې تغمې دروتوکي ترېوتوکي وبښئ څه ووایم ښایي چې تغمې ترې وتوږي زړه ته به درکوزي شي نغمې د زړه لیکي او مسکه مصور ته شه تصویر به دې هم خوږ راشي مسکه مصور ته شه تصویر به دې هم خوږ راشي څوکې ستا پر اننګو د هر باڼه لیکي او خوږ لګي زړګیا د تودې ډوډۍ وږمې لري خوږ لګي زړګیا د تودې ډوډۍ وږمې لري ستا کاروان لا وږی دی غزل د تناره لیکي ښه دا هم داسې وایي لاس د لوېدل یو چا ونه نیو ارادې مړې وې لاس د لوېدل یو چا ونه نیو ارادې مړې وې خلک ژوندي وو خو د خلکو عاطفې مړې وې طوفان ته لویې ونې په مستۍ ګډېدې طوفان ته لویې ونې په مستۍ ګډېدې خو له وړو جونګړو یې ډیوې مړې وې او د یار دیدن ته چا ساتلې وې د سترګو سیکې د یار دیدن ته چا ساتلې وې د سترګو سیکې های های د زړونو په جیبونو کې سیکې مړې وې او یو شپون کې رانجن وشلی وو ټپې یې ټپې په ګړنګونو کې سرکش ازانګې مړې وې او د ملالۍ پر قبر تکې سرې جنډې رپېدې د ملالۍ پر قبر تکې سرې جنډې رپېدې په پښتانه وطن کې تکې شنې درې مړې وې وې ترې نه هېرې د جمال او د جلال خاطرې وې ترې نه هېرې د جمال او د جلال خاطرې چا وې چې تتې دي خو نه نه حافظې مړې وې او چې مالکه یې ترۍ تمه وه چا ونه مونده چې مالکه یې ترۍ تمه وه چا ونه مونده خوږې د شاتو د مچیو زمزمې مړې وې توتان ژوندي وو استکار د روبابونو ژوندی توتان ژوندي وو استکار د روبابونو ژوندی
خود درخو مین آدم نو نغمه مړې وې او غزل تصویر ته د کاروان چا پکې ونه موسل غزل تصویر ته د کاروان چا پکې ونه موسل لیونی ورک وو دو خيار وای نه مړې ډیر خوږي یو چې لمر واوري ویلې وې د سرو زرو اوبو راغلې لمر واوري ویلې وې د سرو زرو اوبو راغلې گل گل راتک تا تیارانی وو چې ته راغلې انګړ مو تش ول چوغار د خوشحالۍ سوډک انګړ مو تش وو ل چوغار د خوشحالۍ سوډک دوی تو تکې کګې وګې پر دیواله راغلې جلکې د کلی د لونګو په جونډیو بوختې جلکې د کلی د لونګو په جونډیو بوختې وګمې وګمې د شنو ویلن یو هم لغره راغلې پاس په کندو کې غګې د غربند ډول په مستې دا تن غاړې شو مرغۍ پالوته راغلې د افسانو زرغون توتی پر ناوې شال غوړو د افسانو زرغون توتی پر ناوې شال غوړو پیغلې ورابانې وې شغلې د لمر خاته راغلې دا تیر وختونه و کاروان او که خوب وینې اوس دا تیر وختونه و کاروان او که خوب وینې اوس د دې غزل غېږې ته ویښ او که ویده راغلې دغه تاسو ته یاد دی په یاد راشه د رحمت دا ولا نه دی راته په یاد وایي په اوښکو اوښکو د لمدو لمدو رانجو غزله وایي موسم د ژړېدونکو جینکو غزله یوې ماشومې په پنسل رسم یو داسې سرود چې ورته ژاړي د بلبلې په نغمو غزله باید یو نوی تار یې بیا کړي په الوت گنیمری باید یو نوی تار یې بیا کړي په الوت گنیمری د یو پرې ګډي پران در الویدو غزله باید یو نوی تار یې بیا کړي په الوت گنیمری د یو پرې ګډي پران در الویدو غزله کاشکې لختي ورته لزړونو شي د مینې راتیر کاشکې لختي ورته لزړونو شي د مینې راتیر هو د نرګس په شانې پایي په اوبو غزله زما لقمانه درمانګره د زړه سره عشق زما لقمانه درمانګره د زړه سره عشق پر دې رنځور لالي کړه چوف د رغېدو غزله تږي ذوقونه به خړوب شي خو که وایې ورېده تږي ذوقونه به خړوب شي خو که وایې ورېده یا د بنګړو او یا د جام د کړنګېدو غزله او مگر کاروان استا د زړه په مراند وشرنګيږي مگر کاروان استا د زړه په مراند وشرنګيږي غني لمبې پورې کوي پر سرندو غزله ډیر زبردست راشه راشه په زړه کې مې یو کیف او سرور کیناو مست جزیره په کې د مینې د نور کیناو او تکشنه د ژوند وبو لختي لختي ورته ریکړه روح چې سي ترڅنګ د نرګس رنزور کیناو او چې غې چې شنلم با د دار په کړی پورې کړی بیا یې تماشې ته د مستانو منصور کیناو پرېګ د شپېلې په سوي غږې نړۍ ویښشي دا پښتون شپنکای هم پاس په سر کې د تور کیناو دوی ترلې چې خویندې او تربور هم شي په ورور بدل زړه په زړه کې مینه د ترلې او تربور کیناو او څاڅکي د رڼا له زرغونټاله پرې ور وشینده څاڅکي د رڼا له زرغونټاله پرې ور وشینده ومینځه ارواوې تر غبار د غرور کیناو او هر څوک راغلی د کاروان پر شاعرۍ خزان هر څوک راغلی د کاروان پر شاعرۍ خزان خوند یې په غزل کې د میزان د انګور کیناو ډېره مهرباني.